د کندهار په بیلابیلو ولسوالیو کې د انار باغ نشته. خو د دې ولایت د ارغنداب ولسوالۍ انار په نړۍ کې ډېر مشهور دي. په دې ولسوالۍ کې پراخې سیمې د انارو په سمسوره باغونو پوښلي. د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین وایي په دې ولایت کې 15,000 هکتاره د انارو باغونه شته چې د اټکل له مخې به سږکال 390,000 ټنه حاصل ترې راټول شي. مسؤلین وایي چې د تېر کال په پرتله سږکال د انارو په حاصل کې د 10% زیاتوالی اټکل کوي. سږ کال په کندهار کې موږ د اټکل له مخې په 15,000 هکتار باندې هکتار ځمکه باندې د انارو باغونه لرو چې کلنی حاصل به د اټکل له مخې 2,88,520 تنه ته رسېږي. دا چې په کندهار کې جزئي امراض کړي دي یا مرضونه شته د انارو، خو دونه تشویش خبره نه ده. په کندهار کې د انارو باغ لرونکي هم د سږ کال حاصله راضي دي او له دولت څخه غواړي انارو ته نړیوال بازارونه ومومي. انار ښه دي، دغه حاجي صاحب چې وویل د چاودلو د طرفه څخه سږ کال چاودلې لري، ډېر چاودلې کړي دي، نو دغه مرض دی د دغه شوکې دوا او دا شی موږ تر اوسه پورې نه دی پاشلی. واجب ده د دولت څخه دغه چې یو مارکیټ راته پیدا کړي او دغه غوښتنه مجنی ده چې دغه علاقې مارکیټ ته وړي، څوک په بازار کې خرڅي په زرنج کې راخیستي یا په سسدودي کې وړي راته یا لشکرګاته بل ځای چې وړي، دغو ته جباس نه کوي. مټر دی هلته چې ولاړي هغه چې بیا ګاډۍ بارېږي هغو ته جوړ کړي. زه خو چې چورت وامه سل په سله کې دغه کار خراب کړی دی. یادونې وړه چې په کندهار کې تر دې مهاله له باغونو څخه د انارو راټولول او صادرات نه دي پیل شوي، خو ډېری وختونه د میوو د صادراتو پر مهال پاکستان د سپین بولدک تراندوچي لاره د افغانستان د میوو پر مخ وتړي.